بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نن یو څه مسائل د بسم الله په اړه باندې. نو یوه مسأله طالبانو دا ده، اعوذ بالله د قرآن د تلاوت لپاره سنت ده، او بسم الله ویلل ام سنت ده، دواړه سنت دي، ځکه الله قرآن کې وایي اذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم. کله چې تا قرآن ویلې نو ته به اعوذ بالله وایې. نو اعوذ بالله هم سنت ده، او بسم الله ویلل هم د قرآن دپاره سنت دي. خو دلته دوه مسئلې شته، له قرآن ویللو کې که د تا مقصد د قرآن تلاوت و بیا به ته اعوذ بالله وایې، او که چیرې د تا مقصد تلاوت ته قرآن نه و بیا نسته. اعوذ بالله ویلل د قرآن د تلاوت دپاره سنت، خو دا هلته چې د تا مقصد په قرآن باندې تلاوت ته قرآن وي. که چیرته د تا مقصد د قرآن د تلاوت نه تلاوت مقصود نه وي، استدلال و احتجاج مقصود وي، بیا اعوذ بالله و بسم الله نشته. ده امام جلال الدین سیوطی نه چا پښتنه کړې، په حاوی کې امام سیوطی په مسله تحقیق کړی، وایي که چیرته یو سړی قرآن وایي په جای د استدلال او د احتجاج کې، نو هلته په ده باندې بسم الله نشته، ده اعوذ بالله هم نشته ده پی باندې. لکه مثلا ابو طلحه رضی الله عنه نبی علیه السلام ته راغی، وی دا دیما باغ دا زه تا ته درکوم، تی صدقه که. نو نبی علیه السلام ورته ویلی ولی؟ نو ابو طلحه رضی الله عنه ورته ویلی چې الله جل وعلا شانه ویلی دی، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. دا آیات ورته استدلال و دلیل کې راوړ، اعوذ بالله و بسم الله یې پیونه ویلې، رسول الله ورته اعتراض پیونه که. دا د بخاری حدیث ده. ډیر نور داسې احادیث دي چې رسول الله د احتجاج په میدان او د استدلال په میدان کې قرآن ویلی، هلته اعوذ بالله و بسم الله نه ده ویلې. د مونږ کتابونو کې چې کوم جی کې د قرآن آیات دلیل دی پاره راوړل کیږي، هلته اعوذ بالله و بسم الله نشته. ده سیوطی په هاوی کې القذاذ د دې عنوان په نامه باندې یو تحقیق کړی ده، فی محل الاستعاذ ډیر احادیث راوړي. بیا سیوطی لیکلی دي که د استدلال په ځای کې سړی قرآن آیات راوړي او هلته اعوذ بالله و بسم الله وایي، اعوذ بالله وایي، نو څه ګناه لري؟ وینه ګناه نه لري، اما اتباع د رسول الله اولاده. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د قرآن آیتونه د استدلال په ځای کې راوړي، هلته اعوذ بالله و بسم الله نسته. تاسې طالبانو فکر وکئ که د نحوي کتابونو کې چې د نحوي استدلالاتو دپاره د قرآن دلایل راوړي، په احادیثو کې چې د قرآن دلایل راوړي، هلته اعوذ بالله و بسم الله نسته. دا دلیل ده په دې باندې چې تا خپله مدعا ثابتوله، مثلا خولۍ پی سر کول په مانځه کې څنګه دي، دا علما وی باید پی سر سی، که په سر نسی دا مکرو ده. څه دلیل لري؟ امام زاهد کوثری د دې آیات نه استدلال کړی، خذو زینتکم عند کل مسجد. نو ته دا آیات په استدلال کې پیش کې، اعوذ بالله و بسم الله نشته، که ودې ویلې څه ګناه نه لري، خو اتباع د رسول الله اولاده. رسول الله به چې استدلال په میدان کې قرآن ویلې، هلته دلیل نه راوړ. من شاء منکم علی ان یقف بابسط مما قلت لکم فلترجعوا الی حاویل امام سیوطی من هذا الکتاب المجلد اول من هذا الکتاب قد حقق هذه المسألة سیوطی فی کراسة قد سماها بالقذاذة فی محل الاستعاذة. ډیر احادیث هم د مدعا د ثبوت دپاره راوړي رحمه الله.
اوس مسئله داده بسم الله بم وایه، اعوذ بالله بم وایه. نو بسم الله خوم قرآن ده، چا چې بسم الله ویلی نو هغه به اعوذ بالله خامخا ورته وایي. خپله بسم الله خوم د قرآن آیات ده کنه اعوذ بالله. نو وروسته چې بسم الله ده، بسم الله خو په اتفاق د علماو یا اختلاف چې پاکستان چې د قرآن جز ده او د سورتونو جز نه ده، اوږ د اختلاف ده پکې. گمان کو مولی سے په دې مخکې درته تحقیق کړی وي، هغه زه نه کوم ځکه تکرار راځي، تکرار مخل بالفصاحت. زه صرف دومره درته وایم بسم الله د قرآن جز ده. الله امر کړی چې تاسې قرآن ویلی نو تاسې اعوذ بالله وایی. نو اوس چې یو سړی بسم الله وایی، مثلا ډوډۍ ته کیناستې، دا ډېره مهمه مسله د طالبانو، ځان به را سره پوی کوی کنی معترض در باندې اعتراض کوي. ډوډۍ ته کیناستلو موږ وایو بسم الله الرحمن الرحیم، بیا به مړۍ ګوله راخلو. که څوک در باندې اعتراض وکړي، الله پاک خو داسې وایي اذا قرأت القرآن فاستعذ بالله، نو بسم الله خوم قرآن ده، نو ته به باید داسې کوې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بیا به بسم الله الرحمن الرحیم وایې. نو که دغسې وي بیا خو مسئله ډېره اوږدیږي زتی، او ډېر داسې کارونو د پاره اودس کوي. اودس چې شروع کوي بسم الله ورته سنت ته که نه ده سنت، سنت ته. نو چې سنت سوله د دینه مخکې به ته څه کوې دغه به ورته وایې، نو بیا به اعوذ بالله ورته وایې؟ نه. نو دلته علما یوه خبر ذکر کوي، که چیرې د اعوذ بالله ویلل هلته د قرآن د پاره سنت دي، چې مقصود د قرآن ویللو نه تلاوت ته قرآن وي، اما چې ته د ډوډۍ په وخت کې بسم الله وایې یا کل امر ذی بال لم یبدأ فیه بسم الله فهو اقطع، د کتابونو په اول کې بسم الله وي اعوذ بالله نه وي، خو بسم الله هم قرآن ده. دلته مراد له بسم الله نه تلاوت ته قرآن مقصود نه ده، هلته اعوذ بالله ویلل سنتي، چې مراد له تلاوت ده د ویللو د قرآن نه تلاوت د قرآن مقصود، بیا اعوذ بالله سنت ته. او که چیرته ویللو د قرآن نه مقصود د قرآن نه و، قرآنیت پکې مقصود نه و، تلاوتیت پکې مقصود نه و، بیا اعوذ بالله نسته ده. ځکه الله امر داسې کړی اذا قرأت القرآن فاستعذ، قراءت و تلاوت دی مقصود و بسم الله کې خدا د تا مقصد نه ده، همداسې په استدلال کې هم دی تا مقصد نه ده، نو بیا اعوذ بالله و بسم الله پکې نشته ده. چې دا ډیره ښه خبر ده، کنی بیا خو در باندې اره بسم الله نه به وروسته بیا نو اعوذ بالله وایې، خامخا به یې وایې ډیرو نیکو کارونو کې به خامخا ته یې ورې څوک ورسره وایې، اعوذ بالله به ورسره وایې. نو بیا خو مسئله کې جنجال ذتی راځي، کنی دغسې خو چې دا مانځه کې وروسته یو مسئله باندې بیا درته تحقیق کوم، نو هغه جکیم باید وویل سي ډیرو کارونو کې دغسې د بسم الله مسئله هم طالبانو ډیره جنجالی مسئله ده. علماو پکې ډیر کتابونه جوړ کړي دي، الساق عوار الحواس فی من لم یفهم الاضطراب فی حدیث البسمله عن انس، علامه ابن حجر هیتمی کتاب ده. په یوه مسئله باندې چا سره تنبسوی ده کتاب پی باندې جوړ کړی ده، یعنی یوه مسئله باندې دی بحث کوي، فی من لم یفهم الاضطراب فی حدیث البسمله عن انس، صرف په دې یوه مسئله باندې درون کتاب پی جوړ کړی ده. اصل د کتاب نوم د القاء الساق عوار الحواس، الساق عوار الحواس، عجیب نادر معنا هم لري. قد طالعت الكتاب كله معي من هذه الكتاب النسخه المطبوعه. نو دا طالبانو ښه خبره وه چې علماو ذکر کړې وه چې اعوذ بالله ویلل د قرآن د پاره هلته مقصود، چې مقصود له قرآن نه تلاوت ته قرآن وي، تلاوتیت ته قرآن مقصود و، که نه اعوذ بالله و بسم الله بیا ورته نسته ده. چا دا خبر کړې ده؟ دغه خبر طالبانو علماو کې علامه د ابن النجیم رور د بحر الرایق مولا، هغه یو کتاب جوړ کړی نهر الفائق علی کنز الدقائق،
د د خپل رور ده خو په دم کله بمبار کوي په نهر الفایق کې. خو خیر طالبانو ابن النجیم ابن النجیم ده کسل اعتراض کی کله کله طالبانو علمی میدان کې داسې خلق راجیږي چې هغه بیخي علما وینه اراده لري چې په غټ علماو اعتراضونه وکړي. خو هغه طالبانو داسې اعتراضونه وي نو دغسې اعتراض خو هر چړیم کوی سیغږیږي دي. نو خو اعتراض هلته اعتراض وي چې د محققینو په نیز باندې معتمد اعتراض وي. او دغه خبر علامه برهان الدین مرغنانی صاحب د هدایه په مختارات النوازل کتاب کې لیکلې. مختارات النوازل د برهان الدین مرغنانی صاحب د هدایه کتاب د یو جل کې ښه کتاب ده. په دې کې مستا هم په مسئله باندې ډیر ښه پراخ تحقیق چې کړی علامه عبدالحی لکنوی کړی. احکام القنطره فی احکام البسمله، احکام محکموالی ته وی، احکام القنطره محکمه ول د پله، فی احکام البسمله دلته احکام ده الته احکام ده، احکام القنطره فی احکام البسمله د بسم الله په باره کې احکام ذکر کوي. قد طالعت الكتاب ايضا كله کو طالبانو پښتو جات نری فکر تم پامی څومره کتابونه چې یادوم لنن ان شاء الله تر اخره پورې الا ماشاءالله ټول عربي. نو دغه کتاب کې دا مسئله عبدالحی لکنوی ذکر کړی ده. زتی کدیتا مقصد بسم الله که په مانځه کې وي که غیر د مانځه نه، ګوره که د قرآن ویلل تا په مانځه کې دی قرآن ویلې که د مانځه نه دې باندې ویلې، که هر چېرته تا قرآن ویلې خو چې د تلاوتیت مقصد دی و اعوذ بالله به ورسره وایې، که تلاوتیت مقصد دی نه و بیا بسم الله اعوذ بالله د بسم الله سره نشته ده. او په مانځه کې کله چې سړی لمون شروع کوي، سړی مون شروع کوي نو مثلا مقتدی ده، قراءت خلف الامام د مونږ د احنا په مذهب نشته ده. کله چې مقتدی الله اکبر سبحانك اللهم وویلې، د سبحانك اللهم نه وروسته اعوذ بالله و بسم الله ستا که نسته ده. امام یوسف رحمه الله وی وایي به ځکه اعوذ بالله و بسم الله دا سنت سبحانه دی پاره دی، په مقتدی سبحانه شتا کنه. او شیخین وایی، امام یوسف امام محمد وایی، امام محمد و امام ابو حنیفه وایی وی نه دا اعوذ بالله و بسم الله دا قراءت دی پاره دی، په مقتدی قراءت نسته ده نو څوک هم نسته ده پی باندی اعوذ بالله و بسم الله ام پی باندی وی نسته ده اعوذ بالله و بسم الله با نوائی. اگه سی ده منزی اختلاف تا چه علماء و کتابونو که ذکر کئی. خب بیا هم طالبانو یو بلا مسئله چه مقتدین بغیر پا هغ چابانی چه قراءت ستا ده اغا دی پارا بسم الله و الالوم ستا. مثلا منفرد سری دی پارا قراءت پستا کنه، امام بانیم قراءت ستا، نو قراءت چی پستا نو د شیخینو مذهب خدا و د شیخینو نه د طرفینو مذهب خدا و چې دی با د قراءت تی پاروی، نو منفرد بانیم قراءت ستا، امام بانیم قراءت ستا، بسم الله بوای. خدا بسم الله پا منزه کی طالبانو سنت تا که واجب یو تحقیق تا غوگ را سروانی سی خیر د کی دی سی دیر با در تا نادر اخکاری سی. خو والله ما اقول من عند نفسي هر مسئله چې ذکر کوم نسبت احناف ته کوم. طالبانو تاسو ته خو معلومه ده د مونږ حنفي علما وی چې بسم الله په مانځه کې چې څوک قراءت وی بسم الله ویلل سنت ته علمای په سنتو کې راوړي کنه. مثلا په خلاصة الفتاوا کې د احناف متقدمین علماو کې د مانځه په سنتو کې راوړي بسم الله ویلل په مانځه کې دا سنت تی. محمد ابن منصور الاوز جندی الشهیر بالقاضی خان پا فتاواخ پلکی قاضی خان کی اون پا سنتو کی راوڑی چی دا سنت تا. او باید صاحب دا نور الازاح حسن ابن عمار شرون بولالی پا نور الازاح کی لیکلی دی وی دا سنت تا بسم الله ویلل
د باندې چې کومه شرح کړې ده مراقی الفلاح په نور الازاح باندې، بله شرح یې هم پې کړې امداد الفتاح. کاش کې طالبانو دواړه شرحې تمامې وای، تر حد نه ډېر ښه کتابونه دي. خپله د نور الازاح مولا په خپل کتاب خپلې شرحې کړي، مراقی الفلاح، امداد الفتاح. بیا په شرحو باندې بل چا چې شرحه کړې، طحطاوی علی المراقی، تر حد نه ډېر ښه کتابونه دي. د نور الازاح مولا یوه خبر کړې ده، د نور الازاح مولا لیکلي دي په دې نور الازاح کې، خو سنتو کې راوړې، په مراقی کې لیکلي، وایي څوک چې وایي چې بسم الله ویلل په مقدمه په مانځه کې دا واجب ده، وایي دا قول ضعیف ده. صحیح قول دا ده چې دا وایي سنت ده. دغه سنتیت د اکثرو علماو رایه ده. اکثره حنفي علما وایي چې دا سنت ده بسم الله ویلل. دویم قول په احنافو کې چې دا طالبانو د محققینو احنافو رایه ده. څنګه وایي حنفي علما؟ حنفي علما وایي وایي بسم الله ویلل په مانځه کې د هغه چا دپاره چې قراعت پېسته منفرد او امام، بسم الله ویلل واجب. که چا سهوان بسم الله پرېښودله، سجده سهو پې باندې لازمیږي. دغه طالبانو لږ نادره مسئله ده. تاسې ته به ځکه نادره ښکاري، ګمان کوم چې تاسې به نه یې اورېدلي، ځکه سجده سهو وایي پې لازمه ګرځېږي. دا په حنفي علماو کې د چا رایه ده؟ هغه د امام زیلعی. احنافو کې طالبانو دوه زیلعیان دي، یو جمال الدین زیلعی ده، یو فخر الدین زیلعی ده. جمال الدین زیلعی محدث ده، هغه څوک ده چې تخریج د احادیثو د هدایې کړی. طالبانو هدایې کې کله داسې احادیث ته چې هغه اصل نه لري، هدایې مولا یو حدیث ذکر کړی او علما پې اعتراض کوي. مونږ به په دې ټینګار نه کوو چې هدایې کې ستا ده، نو دا معنی چې ستا ده، اما هغه د احادیثو کتابونو کې نسته. دغه جمال الدین زیلعی راجک سوی کتاب جوړ کړی، نصب الرایا فی تخریج احادیث الهدایه. بیا د زیلعی نم څه احادیث پاتې دي؟ یو بل حنفي عالم راجک سوی چې دا هم ډېر لوی، دغه زیلعی طالبانو د ابن حجر شاګرد ده. بیا ګورئ په احنافو کې یو لوی محدث چې دنیا منلی سړی ده، او د ابن حجر استاز ده. رښتیا شاګرد نه، استاز ده د ابن حجر، دا د مشهور ابن حجر، د عسقلانی ابن حجر استاز ده. دغه زیلعی ده، علامه جمال الدین الزیلعی، حنفی مذهب یې ده، او د حبشی طالبانو د تورانو نه ده، هغه د افریقا هیوادونو کې چې اوسیږي. بیا قاسم ابن قتلوبغال حنفی، بل عالم تیر سوی، دا هم حافظ د حدیثو په احنافو کې ده. خیر ده، کله کله به تاسې څوک نه پیژنئ، حافظ هغه چاته وایي چې یو لک احادیث سندن و متنن و روایتن یادی. اما تاسې به وي مونږ قاسم ابن قتل وبغا د تا نه واورید، مخکې مو نه اورېدلی، نو چې تاسې نه دي اورېدلي، ډېر به ګرځېدلي، نه یې مطالعې به مو نه یې کړي. قاسم ابن قتل وبغا یو کتاب جوړ کړی، منیت اللمعی فی ما فات عن الزیلعی. بیا هغه نه چې کوم احادیث پاتې دي، منیت اللمعی فی ما فات عن الزیلعی، یو جل کی کتاب دوم د ما سرستم. او ابن حجرم بیا تخریج کړی، الدرایه فی تخریج احادیث الهدایه، چې دا دو جلدونو کې لو د زیلعی پنځه جلدونو کې دا، او په احنافو کې یو لوی محدثینو نه د امام زیلعی. او یو زیلعی په احنافو کې چې هغه فخر الدین زیلعی ده، هغه بیا د جمال الدین زیلعی شاگرد ده. هغه هم لوی فقی تیر سوی، هغه بیا محدث نه ده دومره ډیر، هغه فقی ده. په کنز باندې یو مشهور او نادر شرح جوړ کړي، تبیین الحقائق علا کنز الدقائق، چې مشهور کتاب ده په نه جلدونه کې د عاجز سرستان. په دغه کتاب کې په بحث د سجود سهو کې ذکر کړي چې چا بسم الله په مانځه کې سهوونه نه ویلې، په ده باندې چونکه دا واجب ده، نو په ترک د واجبو باندې څوک لازمیږي طالبانو؟ خو فکر تم پام وي، که چا واجب قصدن پرېښودل سجده سهو نه ده، ورته هلته اعاده د مانځه ده. ځکه کوم شی په داسې علماوی شامی او بحر رایق داسې وی وی چا چې په مانځه کې د چا نه واجب پاتې سول، یا مونځ داسې مونځو که چې مکرو تحریمی سره ادا سو، که قصدن یې وکړه اعاده د واجب ده، ورباندې مونځ ورباندې اعاده بیرته واجبه ده. او که چیرته سهوان پرېښوده، بی سجده سهو ورباندې ده، بی به سجده سهو کوي. دغه په احنافو کې یو عالم ده چې امام زیلعی ورته وایي.
نو که تاسو طالبانو زه مخکې مې هم درته ویلي وم، بیا هم درته وایم. خیر ده، زه کله کله بعضې خبرې کوم، ډېر خلک وي چې دي ما په خبرو باندې نقد کوي، اعتراض کوي، وي ته ښه دې خبرې ته ته اوس ګوره چې بسم الله واجب ده. موږ ټول اورېدلي ول چې بسم الله سنت ده، موږ نه درته ویلي چې دا یې بله خبر را پیدا کړه. مخکې مې درته ویلې زین لله الحمد هغه څوک یم چې د تحقیق په بنا خبرې کوم. کلوم یو خبر دی ځان نه کوم زیلعی چې یو لوی محقق په احنافو کې ده، ګوره د وجوب خبرې کړې ده. یو ورځ یو طالب راته زنګ ووهه، ولایت به مو نه یادوم خو ابدې نسی، و یو ملا ویلې چې حماسي کاپر ده. وی ما ورته ویلې ولې کاپر یم، کتاب مې کته. وی دای وایي کله تقریر کې وایي چې زه په پلانکي کتاب کې څرېدلی یم، او وی دا خو د علم تشبیه وکړه د حیواناتو سره، وی دا خو کفر سو. ما ورته ویلې خیر ده مولي صاحب، د ما په کفر فتوا وکړي، ما لیدلی هم نه و. نبی علیه السلام صحابه ته وایي اذا مررتم بریاض الجنه فارتعوا. رسول الله صحابه ته وایي که نه ورته وایي، کاشکې دا ملا داسې زر د کفر فتوا نه کولی. رسول الله وایي د ترمیزی حدیث ته اذا مررتم بریاض الجنه فارتعوا. نو ما ورته ویلې دا حدیث مولي صاحب محترم ته وایي، بیا به د چا په کفر فتوا نه کوي. نو هغه طالبانو دی خو مازې ګوري که نه چې یو جای پیدا کړي چې اوس کار جوړ سي. خو طالبانو چې الله کمه اراده کړې وي د چا پلار هم هغه کار نه سي جوړولی. نو یو عالم د پحنافو کې چې قول بالوجوب کوي، یو هم بیا به تاسې په واجباتو کې نه ګورئ. ښه طالبانو د وجوب په بحث کې به یې په سجده صحوې بحث کې بیا د کنز باندې هلته یې وګورئ، په مسأله باندې پیدا بسئ، خو نه به وایئ چې په کومه صفحه کې دي. کله کله بعضې سادهګان ما ته ټیلیفونو کې وي تا دغه تحقیق کړی ده، نو هغه په کومه صفحه کې ده. نو ته فکر وکړه د ځان سره چې یو سړی په ورځ کې په لسګونو پاڼو کتاب ګوري، نو لسګونه پاڼې کتاب کتلو سره د سړي پلار به صفحه یاد کړي. او د موږ په احنافو کې یو مشهوره منظومه ده، منظومه ده ابن وهبان. تاسې به طالبانو ضرور دا لیدلی وي، خو فکر مو کړی نه ده ورته. چا نورلیزه خو هم لیدلی که نه ویلی به وي. د نورلیزه په مقدمه کې یو څه شعرونه دي کوم فکر کړي، هلته یې بیا ورباندې لیکلي منظومه ابن وهبان. دغه طالبانو د احنافو ټوله پیکه په دغه دوه پاڼو کې راجمع ده، خو تاسې لا تر اوسه نه ده ورته پام سوی دي دې رسالې ته. په دې باندې د نورلیزه ملا شرح هم کړې ده، شرحه په منظومه د ابن وهبان باندې. قد تتبعت وتفحصت لان اجد هذا الشرح شرح شور بلالي على منظومه ابن وهبان، فما وفقني الله سبحانه وتعالى على هذا الكتاب، ونسال من الله سبحانه وتعالى وقولوا من اعماق قلوبكم على ان يقفني على هذا الكتاب، وما بعد تفحصي ما وجدت من هذا الكتاب لا بنسخة مطبوعة ولا مكتوبة. الله پاک دی اول ما ته پیدا کی او بیا تاسو ته ډیر ښه کتاب د خبرم يم چې په دوه جلدونو کې کتاب ده چې په منظومه د ابن وهبان باندې شرح کړي. او هلته د سیګریټو د حرمت فتوا د کړي ده، کني شامی سیګریټ طالبانو جایز بلی، نسوارو سیګریټ شامی جایز بلی، صرف شورون بلالی په منظومه د ابن وهبان کې قول بالحرمت کوي. بیله مسأله ده کتاب الاشربه کې بحث سړی په هدایي کې په باندې کوي، دې جای نه ده. دغه منظومه د ابن وهبان کې ام طالبانو قول بالوجوب کړی ده. نورلیزه نن روانه وي، هلته دغه شعر پکې پیدا کوي چې بسم الله ویلل بمانځه کې دا واجب ده، ومن لم یبسمل په ده باندې سجده سهوه ده. هلته ام طالبانو دغه خبر په منظومه د ابن وهبان کې سته. اړیر ښه کتاب د طالبانو وی ګورئ، خو الله دی اول مونږ ته دغه باندې شرح را پیدا کی، بیا به غوړي لا ډېر غوړ سي، ډېر خوند به وکړي. ځکه کله کله دوه ټکي یاد کا نو غاټه مسأله پې باندې حل کیږي. مثلا په حیوان کې کم شیان دي چې حرام دي؟ دومعن خزقهو، دغه حروف دي. دغه باندې یاد کا آسانه به زتی در په یادیږي. کم شیان دی چې په حیوان کې مردار دی؟ دومعن خزقه امدادی. چا چې ما سره څه کلی وړه دوره کړې مننه. نو دغه طالبان علما کتابونو کې ذکر کوي دومعن خزقه
اوس طالبانو دلته بل مسئله چې رښتیا ده بسم الله د وجوب په اړه د ابن وهبان رایوم ده. علامه امام طحطاوي طحطاوي علی المراقی الفلاح محکمې درته ویلی د نوررضا ملاوي لیکلي وي قول بالوجوب دا ضعیف قول ده، اما امام طحطاوي رد پې کړی ده. طحطاوي علی المراقی الفلاح چې مشهور کتاب د هر ملا سره وي، دلته طالبانو امام طحطاوي لیکلي وي نه صحیح قول د بسم الله د وجوب ده. څومره لوی حنفي عالم ده ګورئ دی امام طحطاوي. طحطاوي هغه سړی د طالبانو چې په دور المختار دوم شرح کړی ده. دور المختار احنافو کې یو مشهور تقریبا متن به ورته ووایو، په دغه متن باندې مشهوره شرح دنیا کې د شامی ده. بیا دویم نمبر کې د امام طحطاوي ده، او د شرون بولالی ده، د عبدالغنی النابلوسی ده. ډیرو علماو پې شرحې کړي خو دا دوه ډیر شهرت جهانی لري، یو د شامی شرح او یو د څه ورته وایي د طحطاوي. طحطاوي علی المراقی کې لیکلي دي وی د بسم الله ویلل په هغه کې دا واجب دي، وایي به دم قول بالوجوب کړی ده. من اسود الاحناف ومن محققیهم، او علامه شهاب الدین الالوسی البغدادی صاحب د تفسیر روح المعانی چې دا هم طالبانو د دنیا یو لوی زمری تیر سوی، بغدادی ده، د بغداد او د عراق ده. طالبانو روح المعانی کې لیکلی دي، تفسیر روح المعانی کې لیکلی چې یعنی د بغداد علما یو وخت کې وایي د المغرب نه علما ویلي چې دا عراق ولې په علم کې دومره شهرت لري، علما یې دومره لوی لوی علما دي، خلک وایي د بغداد علما او د عراق علما. دوه علما ول را روان سول، یو عالم رښتیا را روان سو بغداد ته راغی. مخکې د بغداد نه به داسې سور البلد چار پیرو، نو چې راورسېده د سور البلد د بغداد ته چې ورننوت بغداد ته، نو ګوري چې دوه بقالان دي. بقال خو پیژنئ که نه؟ مونږ ماما ورته وایي، څوک بقال ورته وایي، په سر باندې هغې کې دي خرڅوي. نو هغه خپل مابین کې دوه بقالان غږیږي، یو بقال بل بقال ته وایي چې اصل په استثناء کې اتصال ده که انفصال. نو دواړه یو بل ته وایي چې اصل په استثناء کې اتصال ده. طالبانو اصولو کتابونو کې خو به هم دا ویلي وي که نه، هدای نکاح مکویلی په بحث د طلاق کې هم راځي، بی اصل په استثناء کې اتصال ده که انفصال. سړی ویلی والله په ما دې ښځه په درې طلاقونو طلاق وی ویلی، پس انشاءالله ویلی چیم نستا. خو که متصل یې ویلی، کله مجلس نه لاړ باندې ویلی، بیا طلاق واقع ده که نه. اصل د مونږ د احنافو مذهب په استثناء کې اتصال ده. نو ابل ورته ویلی چې استثناء کې خو اتصال ده، خو عبدالله ابن عباس صاحب غلط سوی، هغه وایي چې اصل په استثناء کې انفصال ده. نو ابل ورته ویلی څنګه غلط سوی؟ وی ځکه چې حضرت ایوب علیه السلام قسم وکړ چې زه به خپله ښځه وهم، نو الله ورته ویلی خذ بیدک ضغثا. نو هلته ولې الله نه ورته ویلی چې انشاءالله وایي اسانه به سي؟ چې ورته امر کوو چې سل لخت یې راواخله او په هغې دې ښځه و، دا خو ډېر مشکل او اسانه به وي انشاءالله. که اصل په استثناء کې انفصال وایي، نو ورته به یې اسانه امر کړی چې انشاءالله ووایه. نو دا عالم چې د المغرب و د افریقا نه راغلی بغداد ته راځي، د ده خبرې چې د بقالانو واورېدلې حیران سو چې ته وګوره دوه بقالان دي دومره علمیت کې په مخ تللي دي چې په عبدالله ابن عباس حبر الامت باندې علمي میدان کې اعتراض کوي. حق هم دي چا سره ده؟ د عبدالله ابن عباس سره که د بقالانو سره؟ ځکه د موږ د احنافو هم دغه مذهب ده، حق د بقالانو سره ده. نو ده ویلي چې د بقالان دومره لوی علم لري، نو علما به څومره علم لري. ملا بیرته روان سو، یاره وایي دې ملایانو ته نه ورځم، دا ټول وور دي. نو بید بیرته د وګرځېد. نو هغه لوی محقق شهاب الدین الالوسی البغدادی چې مشهور کتاب یې د طالبانو روح المعانی، ډیر کتابونه یې جوړ کړي دي، کتابونه یې په اسانه نه پیدا کیږي. یو بل کتاب هم د روح المعانی ما سره شته، الاجوبة العراقیه عن اسئله ایرانیه، چې د ده کتاب ده. ما ډیرو ته شوق و چې ډیر خوند دي نوم راکو، خو چې پیدا مې کو هغومره شی نه و پکې لکه چې څومره یې نوم و. الاجوبة العراقیه عن اسئله ایرانیه، اصل کې د صحابه و په هغه باندې غږیږي چې صحابه عادلان دي، چونکې دوی شویګانو سره ډیر ضد و کنه. عراق کې خو شویګان ډیر دي، نو د هغې په خاطر د هغوی په رد کې چې صحابه ټول عادلان دي د شویګانو نه، د صحابه و دفاع کوي.
یادی مل الله په باندې رحم وکي خطر حد نه طالبانو لوی عالم تر سوی روح المانی چې ګوره یو هغه کتاب ده په دنیا کې چې ډیر سعد کتاب ده کله چې په یو مسأله بحث کوي ځکه روح المانی هغه کتاب ده طالبانو چې عاجز ټول کتلی ده لله الحمد چې سړی کله ګوري سړی وي لکه سی ډیر کبرجن ده دی خو هغه کبرجن نه وي ډیر لوی عالم ده لوی عالم کله بعضې خبرو ته داسې بعضې اشاره کوي هغه داسې فکر کوي چې زه پوهیږم دا نور به هم پوهیږي نو هغه سړی داسې فکر کوي دا زده کوي طالبانو کله لوی علما په یو مسأله چې تحقیق کوي نو هغه یوه خبر کوي د طالبانو وایي چې دا څومره کبرجن ده کبرجن نه وي طالبانو یا یوه خبر کوي هلته په نورو علماو بده لګیږي وایي دا لکه سی د موږ استهزا مقصد وي هغه استهزا نه وي خو داسې فکر کوي چې دوی ته به معلومه وي نو دی وایي ما ته خو معلومه ده دوی ته به معلومه وي یو قسم هغه نور علما ځان داسې حقیر غوندې ګڼي پرون یو مولي صاحب راغلی و راته ویلی وی د موږ وطن کې یو څه مولي صاحبانو ویلي چې نور دی جلسو ته مه راغواړئ ځکه چې دی ووایي چې دا کتاب ما کتلی وي هلته بیا د موږ حقارت کیږي زتي نو خلک داسې فکر کوي چې دا نور بیخي ملایان دین او طالبانو زه صرف د تحدث بالنعمت دپاره وایم او د دې دپاره یې وایم چې الله پاک دی د علماو کې د طالبانو کې دغه جذبه پیدا کړي چې دوی کې غیرت پیدا سي چې کتابونه او مطالعې او پاڼې واړوي خو انشاءالله الله پاک دغه مفکوره اکثره شاگردان چې د موږ سره پاتې سوي دي دغه مفکوره الله ورکړې ده نو شهاب الدین آلوسی په تفسیر روح المعانی کې هم دغه خبر لیکلی وی بسم الله ویلل واجب ده او د روح المعانی نه بغیر لوی محقق عالم عبدالحی لکنوی اغم په احکام القنطر به احکام البسم الله کې قول بالوجوب کړی وی بسم الله ویلل په مانځه کې واجب دی علامه محمد یوسف بن نوری معارف السنن علی جامع الترمذی کې ابن الهمام صاحب د فتو القدیرم قول بالوجوب کړی ده د ده خاص شاگرد ابن امیر حاج چې دی لوی شارح د منیه تیر سوی ده دوم قول بالوجوب کړی ده وی دا واجب ده نو نور د تاسې خوښه طالبانو اکثر احناب وی وی سنت ده محققین احناب بن نوری ابن الهمام ابن امیر حاج زیلعی لکنوی شهاب الدین آلوسی دی وی بسم الله په مانځه کې بسم الله ویلل دا واجب ده که سهوان دې پرېښودله سجده سهوه در باندې لازمه ګرځېږي خو په یو رکات کې واجب ده طالبانو نه په هر رکات کې چلو رکتی مونځ د الحمدلله په هر رکات کې ده او که په یو رکات کې ده په هر رکات کې ده په هر رکات کې ویلل واجب دي که څوک وایي په د وجوب خبر چې کوي په هر رکات کې واجب ده که څوک وایي چې سنت ته هغه په هر رکات کې سنت ته ګورئ دغه ټکي ته م فکر وي دا به هم تاسې ته لږ نادر وي موږ خو یې په اول رکات کې وایي وایو بعضې وخت چې کله د ما تحقیق چا اورېدلی موږ خو یې په اول رکات کې د سنتیت په لحاظ یې موږ اول رکات کې وایي نه هر رکات کې به ته بسم الله وایې پوه شولې په هر رکات کې به بسم الله وایې چې څوک یې سنت بلي چې واجب یې هم څوک بلي هغه یې موی په هر رکات کې واجب عبدالحی لکنوی سعایی کې او په احکام القنطره کې لیکلی په هر رکات کې بسم الله ویلل واجب دی ویدا د ما رایم ده د عبدالحی لکنوی رایم ده د ما خپله رایه نو میلان می زړه رایه د عبدالحی لکنوی او د وجوب رایه ته کوي خو بیا هم طالبانو داسې شاکون فی انه شاکون و حلم مجرن میلان می د محققین او علماو رایه ته ده او داسې توقف رایم کله کله خوند راته راکوي نو څه ووایمه طالبانو دومره به درته ووایمه چې دواړه مذهبونه مې درته ذکر کړل نور دې تاسې خوښه چې کومه رایه مختاروئ خو چې سړی ډیر فکر وکړي د وجوب رایم ډیره خوندوره رایه ده او بله مسئله دا ده چې بسم الله ویلل د الحمدلله د خلاصېدنو نه وروسته چې صورت وایې دلته بسم الله ستا که نسته طالبانو کله چې الحمدلله تاسې خلاصه کوي بې زم د صورت چې کوي بسم الله ستا که نسته نی وایې افرین دغه ټکی مې غوښته چې نی وایې هم شامي وایي طالبانو هم مستحبه داده او مستحسنه داده دلته به تاسې بسم الله وایي شامي هم دغه خبر کړي علامه امام بن نوری معارف السنن کې دا امام محمد قول ده عبدالحی لکنوی په احکام القنطره کې لیکلی دي دا هم ځکه مې درته ویلي چې مشهوره داسې ده چې به یې نه وایې خو هلته ما تاسې ته قاعده کې ښودلې وله چې وایې به
نو طالبانو دلته به بسم الله علما وی شامل کلی وی حسن د شامی دغه ټکی لیکلی وی دا حسن د چته به د بسم الله د صورت الحمدلله نمخ کې د صورت نو ورسته دلته بسم الله وای شامیم دغه خبر لیکلی علامه بنوری معارف السنن کې لیکلی علامه ظفر احمد عثماني لاو سنن کې لیکلی علامه عبد الحی لکنوی احکام القنطره کتاب کې دا خبر لیکلی دا نو دا یو بل خبر سوالا خو پام موی طالبانو تحقیق تا غلط نسبت ما ورکوي زه پویګم طالبانو چې دغه کمی خبرې ما تاسو ته وکړي هغه خبرې به وی چې تاسو نه وی اوریدلې کنه نو تحقیق ته به احترام لري خیر ده کدی نه منلې تحقیق طالبانو تحقیق ده هغه څوک چې من لم يفهم الادت اي اغه کتاب معنا به وکو الساق عوار الهوس بمن لم يفهم الاضطراب في حديث البسملة عن أنس نسي خلق بدزاننا نجوروي أو بلا مسألة دادا جايد أعوذ بالله كم جيكي بعوذ بالله وي دا بسم الله نبي مخي وعي كورست مخي بي وعي أول بعوذ بالله وي بي بسم الله وعي نو داي محل کچیر یو چا د سیو کړه لولی اعوذ بالله ویل بیا بسم الله اعاده بکی زکه اول اعوذ بالله ویل دی بیا بسم الله ویل دی نو دا ترتیب به مسره لحاظ وای تسمیه او بسم الله په ختم د تراو کې بسم الله ویل په ختم د تراو کې طالبانو کله چې سړی ختم کئی پا تراو کی نو دلتا یواری بسم اللہ ویللم پا جہر باندی سنت تا کچا امام پا منزکی سرن و خفیا بسم اللہ ویلی دا امام غار خلاص و سوالا دا مقتدیان و سنت دا ختم تمام سو خود دا بسم اللہ سنت دا مقتدیان و پاتی دی یعنی معنا امام با چې ختم په تراو کې کو خامخا به جهرن یواری بسم الله و موایی ایدی دی پارا چه دام دا قرآن یو آیات تا نو ټول قرآن خو به جهرن وایی دا بم جهرن وایی چه دام دا علماء و دا من حنفی علماء و دا مسئله لیکلی خو ان المشهور فی ما بین القراء الذین لا یعرفون ولا يعلمون بما قال فقهاؤنا في كتبهم أن قراءة التسمية جهرا في رأس سورة الإخلاص باس أو كچا كمبل جيكي ويلي بس ندير لوي غلطي وكرا غلطي دي قاريانو كده قاري سيبانو كلمو چي ختم دا قرآن كو تنا سورة الإخلاص پساري ما وايي بدل بدل وايي کله د سورت بقر په سر کې وای کله د آل عمران کله د وتینی کله د دوحا کال کال بدلوي تنا سورت اخلاص تم فکر مکوي زکا بیا د عوام د سی عقیده کوي خلکو کې دا وستا سی کې هم د سی عقیده نه د جوړه چي سورت اخلاص نه بل چرته ویل عزت سم کا پیر سولې بدعت تو ناروا دی وکنا بسم الله یواری جهرن ویلل سنتی کم جی کې ویلل سنتی د قران په یو سورت کې وای ار سورت کې نو تا خو تنا قلورانی ولیدا دی قل هو پسر دی کوی له سنت ادا اسول عوامو کیم دا مشهور ده او کده قل هو پسر کی نسو بس خبر خراب ده نو قاری سیبانو بدل بدل بی وای سکل دی چې قرائت کو یو جی کی وای کال تری چې کو بل جی کی او بل کال تا په بل جی کی تنا د قل هو پسر سنت نه ده د قران دی یو سورت سره جهرن سورت ده او التزام د مالا التزم طالبانو بیا بدعت ګرځيږي کم شی چې په منګ لازم نه یو ته د لزوم مرتبه ورکې بد لازم په کم جی کی ده سنت پا کم جی که دا پا یو رأس دا سورت که نه طالبانو دلتا پا تنا دا قلهو پا سر باندی تا عوامو خو قلهو بیا خیادم دا گوری او بل دا کار کئی چی سورت اخلاص پا تراو که تکرار وای گوری طالبانو فقها دسی لیکی کتابونو که چی که قرآن تلاوت مو که بیا بلا ورس پا دی مسئله در تا تحقیق کوم که قرآن تلاوت مو وک تاسی دری واری قل هو الله وحد تکرار وای بس اما دا خارج لمانزنه دی که ختم دا قرآنو که
خو عبدالحی لک نوی لیکلی دی په احکام القنطره کې لیکلی وی دا په مانځه کې ډیر قاریان وایي وی په مانځه کې چې کله قاریان هغه ته راورسیږي قل هو الله احد ته درې واری تکراروي وی اے قاریانو فقهاو چې کومه خبر کړې ده هغه په چا کې ذکر ده خارج له مانځه نه دي دا په مانځه کې نه ده دا د عبدالحی لک نوی کتاب کې دا خبره ده طالبانو زه یو عجیز او غریب عالم دا حق لرم طالبانو چې خپله رایه موایم عبدالحی لک نوی احکام القنطره کې دا خبر کړې او د فقهاو ته منسوبه ګرځولې غلی کلی فقهاو په مانځه کې دا خبر کړې که سړی د احنافو د فقهاو په عبارتونو باندې عمیق فکر وکړي د احنافو عبارتونو نه دواړه معلومیږي که په مانځه کې تکرار وي او که خارج د مانځه نه تکرار وي بیا تکرار کړل سي والله اعلم کنې عبدالحی لک نوی صاحب داسې لیکلي چې قاری صاحبان د تکرار د صورتونو دا چې فقهاو وایي لیکلي عبدالحی لک نوی وایي خارج له مانځه نه د تکرار په ختم کې وکړي چې ختم خلاصو په مانځه کې نه ده دا وی فقهاو مونځ نه ده ښودلی اما طالبانو زه وایم چې د فقهاو عبارتونه د هندیو او د حلبیو د تاترخاني عبارتونه چې سړی ګوري او د شامي هلته طالبانو امر مطلق راغلی مونځ او خارج د مانځه نه مسئله پکې نشته ده والله اعلم سیحدث الله بعد ذلک امرا نو عبدالحی لک نوی خوم طالبانو ډیر لوی عالم ده په زړه کې راته تر حد نه ډیر محبت لري هیڅ داسې عالم دنیا کې نشته طالبانو چې انشاءالله د ما د ورسره بغز وي سیده یو علمي مسئله باندې اعتراض پرې کول حق لرم د ادب په چوکاټ کې اما ټول علما د مونږ هغه د مونږ د احنافو د مذهب دي او که نور څوک دي ټول علما د مونږ قرة العیون دي او امام جلال الدین سیوطی لیکلی دی اتقان کې د هر صورت په سر کې به سړی څوک وایي د هر صورت په سر کې به سړی بسم الله وایي صرف د صورت برات او د صورت توبې په سر کې نشته ده د صورت برات او د صورت توبې په سر کې هغه نشته ده څه ورته وایي بسم الله نشته ده نو څه کار دی عجیسې محترمه دی مونږ بحث خو تر دولسو بجو ده خیر الحمدلله خو ما او سره وعده نه ده کړې ما بل چا سره وعده کړې نو دا بله مسئله شوله طالبانو او بله